شنارو پلار نظم لا رغتا دا ورس تمره کې بيخي ولا چې غبل ام نشته غبل ام نشته الکا پکيره نخ کار یار مام نه لید له ډیر وخو شې چرته بي اغه د عمر زیاد یارانه یارانو په خیر په خیر لکه غونچا ګولا ستړی موشي بيغي او ټلیفون هم نه کې خرسري مرګرو سره لاړم پوه شي او دښتې ته نه پکې اوبه نه پکې ونه نه پکې چیرته دکان خطرناک